غزنی ولایت کې یو ځوان د 1500 افغانۍ په لګښت یو د مرمۍ ضد ټانک جوړ کړی. یا ځوان سیف الله یوسف وایي چې نوموړی ټانک یې په خپل شخصي لګښت په 500 میاشتو کې جوړ کړی دی. سیف الله یوسف وایي که دولت مې لاسنیوی وکړي داسې د مرمۍ ضد او نور موټر به د اردو لپاره جوړ کړم چې په نړۍ کې به ساری نه لري. یا ځوان وایي چې په یاد موټر د کلشنکوب، شیشاکوب، شلکی او ام4 ټوپک مرمۍ اثر نه کوي. د تخنیکی او مسلکي زده کړو انسټیټیوټ یو کارمن وایي چې موږ د مسلکي او تکړه ځوانانو راټولولو یو برنامه پیل کړې ده، انشاءالله چې ډیر ژر به په کار پیل وکړي او د افغانستان د آبادۍ او پرمختګ لپاره به ګامونه پورته کړي. د یادولو وړ ده چې یاد د مرمۍ ضد ټانک د غزنی او کابل ولایت په لارو کوڅو کې خپل ازمیښتي تګ راتګ وکړ. د موټر جوړونکی د ولس له تود هرکلی سره مخ شو. په یو بل لنډ خبر کې اوري چې د نورالدین عزیزي د سفر لاسته راوړنې. نوموړي د روسیې او سیمې هیوادونو ته د خپلو وروستیو سفرونو په اړه د ریاست الوزرا سیاسي مرستیال او په اوس وخت کې د دغې څوکۍ له سرپرست مولوي عبدالکبیر سره په لیدنه کې دا سفر له لاسته راوړنو ډک بللی. له ارګ څخه په خپره شوې خبر پاڼه کې چې نورالدین عزیزي ویلي په هیواد کې د برېښنا پر تولید د قانونو پر استخراج، هیواد ته د نفتي او خوراکي توکو پر وارداتو، سیمه ایز اتصال او د ترانزیت په اړه څو مهمې ناستې وشوې چې پایلې د افغانستان او سیمې په ګټه وې. په همدې حال کې مولوی عبدالکبیر ویلي چې له سیمې او نړۍ سره د اسلامي امارت اقتصادي اړیکې د ټولو لوریو په ګټه دي. هغه ویلي د نفتي او لومړنۍ توکو په برخه کې د سیمې هیوادونه د افغانستان لپاره ښه انتخاب دی او دې برخې ته به پام وشي. نورالدین عزیزي د یو پلای په مشرۍ څه موده وړاندې په اقتصادي غونډه کې د ګډون لپاره روسیې ته تللی و چې هلته یې د بېلابېلو هیوادونو له چارواکو سره هم کتلي ول.